راته یې لیکلي وو عطر پاشا دا د پوره 10 کاله وروسته درته زه معجزه در پیژنم. همدا معجزه ده چې هر سهار په پیاده رو کې قدم وهم او ستا د خوښې سندره زه دلته اورم. همدا معجزه ده چې له هر باران وروسته رنګین کمان ته ګورم او د مټو خوشبویي دې زه دلته حس کړم. همدا معجزه ده چې زرګونه کیلومتره لرې نه درته وایم تور چای وڅښه او ته یې شیبه وروسته انځور راولېږي. قسم کوم همدا معجزه ده چې هره کلمه کې د ځان وینم. معجزه یعنی همدا چې د یو چا روح و روان تا پسې وتړل شي. ته یې ښایي ونه منې خو زه اوس هم د پوهنتون د کتابو پر اننګو درګرده ستا نامه لیکم او خپل نوم ورسره نښلوم. اصلا موږ ډېر وروسته پوهیږو چې د یو چا مینه او ګرانښت د هغه نیږدېوالي پورې هیڅ اړه نه لري. ښایي ته مې هیره کړې خو درته بیا هم لیکم زما د شتون دلیل ته یې تر څو چې یم پام کوه. ورته مې ولیکل زردارې آباده اوسې چې هره شیبه له خپله شتونه ډاډ راکوې. خو څه ووایم زه ستا پر زنه زما په نوم وهلي خال باندې قسم کوم چې نه هیره مې نه یې او نه به دې هیره کړم. خو کله کله فکر کوم چې د زړه پر ځمکه مې یزیدي کربلا ګډه ده. فکر کوم چې یوازې ستا راتلنه به یې حسیني حل لاره وي. فکر کوم چې د زړه پر تږې دښته مې نور جلوهي. داسې انګیرم چې د دې تندې یوازینی مشک ستا په لاسونو کې دی. ته پوهیږي ژوند هغه مهال لا پسې سخت شي چې د یو چا په ارمان ورسره مبارزه پیل شي. خو یو دم د فکر شي چې د ژوند څخه د ګټلې مبارزې وروسته هغه انسان سره د اوسېدو حق اوس د بل چا دی. مړ نشم ولې نشم کوم اجل ته پاتې شومه ستا له تلو وروسته زه د چا درشل ته پاتې شومه. تا به راته ویل که نه ګرانښت همدا چې د ژوند واګې دې بل چا ته ورکړې د بل چا په ولکه کې شي. خو باور ولرې چې هیڅ درد به نه در رسوي. اوس دې پر یوه کلمه فکر کوم داسې راته ښکاري لکه ستا په سینه کې چې زړه نه و. یاد دې شي یوه ورځ دې دومره افراط وکړ چې ویل دې ته زما پیغمبر یې. ما خبرې ته پرېنښودې ته له خندا شنه شوې چې نه که نه تا د ژوند په معنا پوهه کړم. نوی پیغام راته راوړې او زما د ذات پر نبض حاکمیږي. زه اوس پوهیږم د انسان حماقت رښتیا هم لای تناهي دی. د باور حماقت، د اړیکو د پاللو حماقت، د ګرانښت حماقت او بالاخره د بیا را یادولو حماقت. انسان که مړ شي او که لاړ باید د جنازې لمونځ ادا شي. هر ماښام دې د یو نوي درد مزه وي. هر ماښام دې د یو نوي درد مزه وي. هرې څړیکې ته ذرې ماتېږم. هرې څړیکې ته ذرې ماتېږم.